بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زمنګ چې کم نننه ټاپک دی هغه په انسرټ مینیو کې په انسرټ مینیو کې موږ سکرین شاټ اخیستل طریقې زده کړې شي سکرین شاټ وسنګ اخلي اوس د سیزن سره د کالم چې کله تاسو په کالم باندې کلیک وکړئ ودی ځنګ چې زمنګ سره مختلف قسم کې کالمونه شي دین هغه موږ سره شي کې ډسپلی کې خو موږ به شیرا کالمز د کریئیټ کېدو نه مخکې زه سړی ټلی کوم چې دې ځای کې ما ولیکو چې اسٹارٹ نمبر دې ځای کې مې ولیکو چې نیم دلته مې ولیکو مارکس دلته مې ورکو چې دا زموږ سره 01 شو دې ځای کې مې ولیکو چې احمد دلته مې ته ولیکل چې د 50 نمبر یې ولیدی سیریل نمبر 2 کې ما وویل چې دې ځای کې زموږ سره څوک دی سوهیل دی د 59 مارکس ولیدی په 3 نمبر کې موږ ویل چې دلته موږ سره احمد جان بیا کو د ویل چې دا 39 مارکس اخیستي دغه نه علاوه په 4 نمبر کې کاشف ویل چې دا 70 مارکس اخیستي په 5 نمبر کې کبیر دا 58 مارکس اخیستي یعنی موږ څه شلو کو دا اوس موږ ډرا ډیزاین هم چې کله موږ دا ډیزاین کو دې لزه یو هوم مینیو کله لزه چې بارز ولا راشي چې موږ ته ویزیبلی به اسانه باندې دا ما چې شي کو سلیکټ مې کو لاړم انسرټ مینیو ته انسرټ کې لاړم کالم ته وزل ته تاسو خیر کوي موږ سره مختلف قسم کې شي کم 2D کالم 3D کالم سلندر کون یعنی مختلف قسم کې زمنګ سره عدالت هغه بای ڈیفالٹ چې کوم په سیستم کې موجود دی هغه موږ لدلته شي شکلي راکلي لکه اوس مثلا ما وویل چې زمنګ سره دا دغه شي نو ستاسو د ځګن کې خیال کوي چې کله ما دا کلیک کو نو ګوره احمد په 1 نمبر باندې دی موږ وویل چې احمد 50 نمبر ورنده دی 50 پر جوړ شوی دی بیا سهیل چې دی نو په دې ځګن کې 59 مارکس ولیندا تلې دی 59 خو بیا احمد جان د پتن نمبر باندې د 239 د 39 افور تل یعنی زمنګ سره سوشل شو ا ټیبل زمنګ سره کریئیټ شو چې کله زمنګ سره چارټ زمنګ سره شي شو کریئیټ شو په دې کې ته وی چې راز چین چارټ نو چین چارټ ام ته دې ځګن نه کولای شي دا اوکی کول ته کلیک کنه ګوره ساس سره چارټ چې شي شو چین شو ګوره د دې چارټ د چینج کېدو سره سره زمنګ سره دا مینیو ام چې شي کیږي دا سره چینج کیږي یعنی په دې ځګن کې موږ مختلف قسم کې مینیو راکلی دا چې کوم قسم چارت جوړول غواړي هغه چارت جوړول شي دغه نه علاوه ته وی چې راز دا د سرپس والا باندې کلیک وکم په سرپس کې بیا راشه په دې باندې کلیک وکاو دا اوکی کا او دا بیا چې شي کا اوکی کا څو ځکه کې دي شي خیال کوي نو ګوره زموږ سره څه چالو شو زمنګ سره هغه ټیبل ام چینج کیږي یعنی کوم قسم ډیزاین باندې تاسو ټیبل را کول غواړي هغه طرف ته دا زمنګ سره چینج کیږي شي دغه نه علاوه نو ام چیر زما سره په دې فارم کې دی راشي دا کلیک کړئ ګوره دې لاین فارم ته زمنګ سره راځي په دې ځګنی کې بیا چې شکل دې مختلف قسم کې ډیزاینونه ورکړي نو دې ځګن نه زمنګ سره شي کیږي دا زمنګ سره چینج کیږي چې کوم قسم تاسو کول غواړي اغه زمنګ سره په دې ځګنی کې چې شي کیږي خبر ته بده دی فارم ترا شو به دویم دې زمنګ سره سیو از ټمپلیټ اوس ته چې ما دا کم چارټ جوړ کو چې دا زمنګ سره د ټمپلیټ په شکل کې چې شي شي دا زمنګ سره سیو شي لکه دا ما اوس شي کوم دلته مې ورکو چې را دا زمنګ سره په سی فولډر کې یا په ډیسکټاپ کې دا زمنګ سره په چی شي باندې د چارټ په نوم باندې سیو شي اوس دا تاسو مینیمایز کړئ دې ځګنی کې بدارې زمنګ سره د چارټ په شکل کې دا شي شي شوی دا زمنګ سره یو قسم له ټمپلیټ دی خدای نه پوهاړي د نت نه بغیر دیږي نو دا به ان شاء الله یو رس په ډیټیل وو چې ټمپلیټ به تاسو څنګه اخلي یعنی دا انلاین نه بغیر زموږ سره پاسیبل نه دی چې کله زموږ سره نت موجودی نو زموږ سره بیا انلاین هغه ټمپلیټ یا غتري خبره تاسو درخه مچې را انلاین ټمپلیټ به تاسو څنګه ډاونلوډ کړو بلې کې زموږ سره مختلف قسم کې دغه موجود دی لکه سټایلونه موجود دی په دې کې بزنس کارت دی ائیډنټی کارت دی دا نه علاوه په کې زموږ سره ګرافونه دی ریپورت دی پروجیکټ دی مختلف قسم کې دا چې دی هغه زموږ سره په دې کې چې شی دی موجود دی ها بیا دې زموږ سره سویچ کالم ان رو و دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو ګورئ ما سره چې کم کالم ان رو هغه زموږ سره شیشه شو سویچ شو
ولا بیرته زموږ سره ویزیبل شو، بیرته کلیک وکړه، بیرته به زموږ سره شیشه شي هایر شي، نو سویچ ان کالم شو زموږ سره. بل دی زموږ سره سلیکټ ډیټا، اوس ته ډیټا سلیکټ کول غواړي، په دې ان کې بل یو کالم ته ایډ کول غواړي. لکه اوس مثلا دلته بای ډیفالټ زموږ سره څه چلو کوو، هغه کالمونه زموږ سره چې کوم روګان او کالمونه هغه زموږ سره اټومیټیکلی چې کوم رینج وغیرہ سره سلیکټ کوو. په دې کې اوس ته څه ایډ کول غواړي هم ایډ کولای شي، کو ایډ کول نه غواړي نه ایډ کوه. خدا دا غنه علاوه بل دې زمنګ سره اوس د دې دګنم ته د چارټ لے اوټ شي کولای شي، چینج کولای شي. دلته مختلف قسم کې ډیزاینونه ورکلی شي، د کم زګن نه ته کم طرف ته دا غلې اوټ چینج کول غواړي هغه ته چینج کولای شي. دا غنه علاوه په دې زګن کې تاسو خیلو کې د دې زګن تاسو کولای شي، یعنی دا زمنګ سره شي شي دی هغه لے اوټ دی چې ته وې چې یاره زه د دې ایکسل کې ما دا کم چارټ جوړ کړی دی چې یاره د دې دا لے اوټ زه چې شي کم چینج کوم. لکه دلته ما ورکړلی چې یک بان احمد دی، نو دلته په یک احمد دی د 50 مارکس ولري دی، په سر یو ته 50 59 39 70 او 58 په سر یو، دلته دا دي لیکلي چې دا زموږ سره شي شي دي مارکس دي. د دغه نه علاوه ته وویل چې یاره زما سره دا کم چارټ دی چې دا زه د دې ون شیټ نه شیټ ټو ته ویسم، نو ته لاړ شه دې مو باندې کلیک وکړه، چې کله دې په مو باندې کلیک وکړم نو بیا راشه ګوره دلته ورکلی شي چارټ نمبر یک زموږ سره خو یو چارټ موجود دی. نو اوس دا ته کوم یو شیټ ته وړل غواړي، دا ته وویل چې یاره دا زه دو نمبر شیټ ته ویسم، یعنی دیولنی شیټ نه دې را سره ختم شي او دې دویم شیټ ته دې لاړ شي. نو دا چې څنګه تاسو اوکے کوي، نو ګوره په دې جگن کې خیال وکړئ زموږ سره څه چلو شو. شیټ نمبر دو دا دې اوفن شو او زموږ سره هغه څه شو دلته مو شو. شیټ نمبر ون ته بیرته راشي، ګوره په شیټ نمبر ون کې زموږ سره هغه کم چارټ چې موږ جوړ کړی هغه زموږ سره اوس موجود نه دی، بلکې هغه زموږ سره په شیشه باندې موجود دی په شیټ نمبر ټو باندې. بیرته ته پس ته راوستل غواړي، راشه دې باندې کلیک وکړه، بیا په دې کلیک وکړه، بیا په دې شیټ ون باندې کلیک وکړه، دا اوکے کا. نو ګوره څه چل بشي، دا به ستا سره هغه پس شیټ ته بیرته چې شیشي مو شي. نو دا زموږ سره چې شیشه شو په انسرټ کې هغه کالم یو قسم را شو. بیا دا نه علاوه بل دی زموږ سره لاین، یعنی دا خو پکې آلریډي زموږ سره شیشه شو ډیسکس شو، دې باندې ته کله کلیک وکړو ګوره دا زموږ سره شیشه شو لاین شو. بیا زموږ سره دا پای شکل دی، په دې باندې تاسو کلیک وکړو نو زموږ سره پای شکل ته لاړې، یعنی چې کوم ډیزاین کې بیا بار دی زموږ سره ګوره زموږ سره بس شیشه کیږي. ډیزاین چې دی هغه به د چارټ زموږ سره چینج کیږي، یعنی چې کوم قسم ته جوړول غواړي هغه قسم ته جوړولی شي. دا نه علاوه بل دی زموږ سره سکیټر، لکه دې حالات ته تشریح راوستلې، یعنی هغه ډیفرنٹ پتا باندې کوي. بیا ادر ایپ کې ورکلې، په ادر کې زموږ سره دلته مختلف قسم کې بیا چې کوم شیفونه دي هغه زموږ سره شیشې دي موجود دي، چې کم یو پام په کم یو شکل کې هغه ته ایڈجسٹ کول غواړي ما هغه شکل کې ته هغه ایڈجسٹ کولای شي. نو دا زموږ سره شیشې شو، دا زموږ سره هغه کالم طریقه شولا چې را کله ستا سره یو چارټ موجودی هغه چارټ به بیرته څنګه کول غواړي. نو د نننۍ ورځ لپاره به دا کار څه شی دا به انشاءالله کافي. په نیکسټ کلاس کې به بیا په دې پسې موږ نورم وو چې لکه اوس مثلا زموږ سره هایپر لینک، ټیکسټ باکس، هیډر، فوټر، ورډ سمارټ، سیګنیچر، ایکویشن سمبل، یعنی دا به خبر ډیټیل باندې. د نننۍ ورځ لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.